طمئن فؤادك إن لك رب لأمرك قد ملك رب رحيم قادر يكفيك ما قد أشغلك طمئن فؤادك إن لك كتلتا دي خبر لرا أن الله يقينا الله تبارك وتعالى داس ذات يسبحو چه تسبيح ويله دي الله لرا من طول هغه مخلوقات تسبيح وي في السماوات چه پاسمانونو کی دي والارض او پزمکه کی دا طول تسبيحات وي الله لرا دارنگی تسبيح وي دا الله والطير مارغان کلا صافات پالکون د دې کی چوي خلاصون کی د وزرو باغه وخت کې هم د الله تبارک وتعالى تسبيح وي صافات منا چې په حال کون د دې کې خلاصون کې د وزرو وي كل هر یو د دینا یعنی تسبيح وينكنا قد پتاخیر سره علم علم لري الله تبارک وتعالى پوي دی الله صلاته منا په دعا د دې باندې په طریقه د عبادت د دې باندې وتسبيحه په تسبيحات د غي باندې الله علم لري یا دا سماناو کا کلن هر یو د دې تسبیح وینکونا قد پتاکی سرا علم علم لري صلاته منا په طریقه د عبادت خپل باندې هر زناور پیجنی طریقه د عبادت خپل لرا وتسبیحه او تسبیحات خپل لرا والله الله تبارک وتعالى علیم پوی بما پغس يفعلون چې دی کیا ولله خاص الله لرا ملک السماوات بادشاہی د اسمانونو دا والارض دزمکی بادشاہی دا وإلى الله دی الله لرا المصير ورتلل دی علم ترى ایا ندی کتلیتا ایا ندی رسیدل علمستا بلکې رسیدل دی ان الپدی خبر باندې ان الله یقینا الله تبارک وتعالى یزجی من یسوق شری یزجی یسوق شری او راکاگی سلام سحابا وريز لرا ثم با يؤلف با يوزيك بينه بمنس قلكي ثم با يجعله اقرزي دي وريز لرا ركاما من قد بقطا بازي ببازو دا پاسا يعني لاندي باندي فتر الودقا فتر من پسگوري بتا الودقا المطر دي باران لرا يخرجو چراوزي دا باران من خلاله منز دا وريزنا منز دا غينا يعني دا وريزنا وينزل نازل الله تبارك وتعالى من السماء د اسمان من جبال دغروننا چې په اسمان کې دغله یو غر د داغینا چې فيها وی په دې غر کې من بردن دغلینا من برد برد چې را ساکینه وی په معنا د یخوالی سره او مفتوحه چې وی زبر چې کله پیراشي په معنا د غلې سره من برد دغلینا فيصيب پسرسي به يعني بالبرد پدې غلې سره عذاب رسی من یشاو چاله چې اراده وشي د الله یعنی فیهلکو پس هلاکیت اغي فصلون لرا دغه فصلونه خراب کی ويصرفه غرزيا الله تبارك وتعالى دا دی عذاب لرا عمن یشاو چاله چې اراده وشي بس فصل ولا بچ کی فلا يضره زرن رسیا رب کریم فرمایا کادو قریب وی سنا برقه منا پلق د برېخنا د دی ورېزي دومره تیزه برېخناوي کلا يذهب يعني بوزي بالابصار نظرون لرا ختم کی دا نظرون تینا بوزي دومره تیز وي يقلب الله علي الله تبارك وتعالى الليل شپيلرا والنهار ورزلرا کله شپغټه کې کله ورېزه پدې کې هم دلایل دي په وحدانیت د الله تبارک وتعالى باندې چې الله یو دی ان فی ذلک یقینا پدې کې لعبرة خامخ عبرت دی لأولی الابصار د پاره د خوندانو د عقلونو چې څوک عقل لري والله والله تبارک وتعالى داسې ذات دی خلقا چې پیدا کړي کل دابه هر یو زنده سر دابه ویل کېږي ذی روح ته هر یو ذی روح لرا من ماء دوبونا من نطفه د نطفینا یا بعضی وی عام وبونا وجعلنا من الماء كل شيء حي بعضی مفسرین و اکثرین چې پدې کې جنات او ملائک داخل نه دي ځکه چې جنات د نور نه پیدا دي نه د اور نه پیدا دي جنات او ملائک د نور نه پیدا دي دا پکې داخل نه دي او بعضی و چې دام پکې داخل دي نو الله تبارک وتعالى پیدا کړي کل دابه هر یو ذی روح مما اندوبونا فمنهم پس بعضی د دې زنده سرونه ذی روحنا
من هغه څوک دی یمشي چې مزل کوي علی بطنه په خېټو خپلو باندې مار شو مې شو چنجې شو وغیره دی په خېټو باندې مزل کوي ومنهم بعض د دینه داسې دی من هغه څوک دی یمشي چې مزل کوي علی رجلین په دوه خپو باندې مثل بني آدم په مثل د بني آدم سړي والطير مارغان دا په دوه خپو باندې مزل کوي ومنهم بعض د دینه بری تعالی پیدا کړی دی من هغه څوک یمشي چې مزل کوي علی اربع په څلور خپو باندې څاروي شو غویان وغیره یخلق الله پیدا کوي الله تبارک وتعالی ما یشاء چې د اراده وي نور مخلوقات ډېر خپو والا لکه پرسیوانان 1000 پایا یو هغه زنزه هغه ډېر زیات خپې وي یخلق الله پیدا کوي الله تبارک وتعالی ما یشاء چې د الله اراده وي ان الله یقینا الله تبارک وتعالی علی کل شیء پر شی باندې قدیر قادر ذات ته لقد خامخ په تحقیق سره انزلنا نازل کړي مونږه الیک تا یا رسول الله صلی الله علیه وسلم نازل کړي مونږ تا آیاتنا مبینات معنا واضح حلال او حرام ټول درته نازل کړي دي چې دا حلال دی او دا حرام دی والله الله تبارک وتعالی يهدي هدایت کوي من یشاء چاله چې را دو شی لا صراط النار مستقیم برابر ته چې اسلام دی ويقولون وإذا منافقان په جبو خپل باندې نه په صرف تش لسانی وېدا پزړه سره نه وایو آمنا من ایمان راوړې بالله په الله باندې او بالرسول پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ويقولون دا منافقان واطعنا اطاعت کړي مونږه یعنی عمرنا به هغه چې مونږ ته امر کړی شي بس مونږ اطاعت کړي دروغجن دي دروغ وای رب کریم فرمایي ثم بيتولى من يعرض اعراض کیا شاء دا اطاعت د الله نه اطاعت د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه فریق یودلا من بعد ذلك رست د قول لسانینا تش په جبو باندې چې ویلي مونږ ایمان راوړی دی دین اعراض کوي مخاړی وما اولئک ندی دا منافقان بالمؤمنین مؤمنان سرن په پټه باندې اخکار ځان ته مؤمنان ویا خو سرن منافقان دي دا لکه اول سپاره کې ومن الناس من يقول آمنا بالله بعض د خلقنا غسوک دی و چې وای مونږ ایمان راوړی په الله او په رسول باندې وما هم بمؤمنین الله دی مؤمنان ندی منافقان دي وإذا دو کله چې دعوت ورکړی شي دی لره دا نازل دی په باره د یهودي او په یو منافق باره کې د دې دوانو اختلاف راغی د پټي لانجه وه یهودي ویل فیصله به نبي اکرم صلی الله علیه وسلم وکړي منافق ویل نه فیصله به په کعب ابن اشرف باندې کوو طاغوت ته فیصله وړله آیت نازل شو وإذا دعوا كلا وبلل شيدا منافقان إلى الله الله ورسوله رسول الله صلى الله عليه وسلم تا ليحكم دا پارا چې فیصلو کړي دا رسول الله صلى الله عليه وسلم بينهم بمنزل بحكم الله بحكم دا الله إذا فريق الناس پيودلا منهم د منافقانون معرضون اعراض کوونکي وي په دغه زمانه کې هم بعض خلک په قرآن باندې فیصله نه کوي په حدیث باندې ځي لارډ میکالې قانون ته وړي فیصله انګریزي قانون باندې فیصلې کوي رب کریم فرمایي وان یکن کچروي لهم دیر الحق فیصله یعنی د دې په ګټه کې فیصله وینو یاتی راځي دی الیه دی لرا پیغمبر علی السلام لره مذعنین معنا مسرعین پالکون د دې کې چې جلتی کون کې مذعنین یا مسرعین پالکون د دې کې چې جلتی کون کې په منډه راځي یا مطیعین اطاعت کون کې به یا منقادین معنا غاړه خودین کې باغ فیصله تا افی قلوبهم یا پزنو د دې کې مرض د نفاق د منافقت کسب لاده امیر تاب و بل ارتاب بلکې دې شکونه کړي په نبوت د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم باندې ام یخافون کن یریږي بل یخافون بلکې یریږي دی ان یحیف الله ان یجور الله دا چې ظلم به وکړي په دې باندې الله تبارک وتعالی علیهم په دې باندې ورسوله او رسول الله صلی الله علیه وسلم ځکه فیصله نه وروړي د دې دا بل قبح ده دین یریږي چې الله تبارک وتعالی او رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې به ظلم وکړي بلکې دې نسبت د الله او رسول ته د ظلم کوي دا بل قبح د دې ده خباثت د منافقانو ده بل اولئک بلکې دا منافقان چې هم الظالمون
هم دی خپل ظالمان دي ځانونو باندې ظلم کوونکي دي انما یقینا خبر دا کان وی قول المؤمنین خبر د مؤمنانو اذا په وخت کې دعو چې دعوت ورکړي شي د مؤمنانو ته الله الله ته یعنی کتاب الله ته ورسوله الى سنت رسوله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یعنی حدیث ہوتا ليحكم د لپاره چې فیصله وکړي بینهم په منځ کې نو دا منافقان دا مؤمنان سوی به د مؤمنانو خبره ده ان یقولوا وی دا مؤمنانو خبره دا وی سمعنا واورد المونگا او منافقان وی عصینا نافرمانی وکړه او مؤمنان وی سمعنا واورد المونگا واطعنا اطاعت وکړه مونږه اولئک دا کسان چې د مؤمنان چې دی الله هم المفلحون هم دی کامیاب دي ومن هر غسوک یطع الله چې اطاعت د الله تبارک وتعالى وکړو ورسوله رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت وکړو ويخشى الله ويريد د الله نه یعنی کوم ګناهونه چې کړی وي د الله نه ویریدو ويتقي او ځان ساتي ويخشى الله یمن او یریږي د الله نه چې کوم ګناهونه کړی وي د هغې وجې نه ويتقي او ځان ساتي د غضب د الله نه آینده زمانه کې د ګناهونو نه ځان ساتي مستقبل کې امام قرطبي رحمه الله فيما بقي من عمره چې باقی د عمر د آینده کې د ګناهونو نه ځان ساتي فاولئک پس دا کسان چې دي هم الفائزون هم دي کامیاب دي بالجنه په جنت سره رب کریم فرمای قسمون خریدا منافقان بالله د الله په ذات باندې جهاد ایمانهم یعنی شدت ایمانهم کلک مضبوط قسمونه خوري پر خبره باندې قسمونه خوري لئن امرتهم خمخ کچری امر وکړي ته دی لرا په جهاد باندې نو دی قسمونه خوري لا یخرجن خمخ بوزیدي تاسو جهاد تا قلت ورته پیغمبر علی السلام لهم دی منافقان لا دا مقدر لا تقسموا من لا تحلفوا قسمون مخري منافقان طاعة معروفة من استاسو من المشهور دي استاسو الدعوة دا ایمان معلومة دا مونتا قسم خلالو تاجد نشتا وتقولون ما لا تفعلون تاسو دا منافقان وایب او عمل پی نکوي استاسو دعوی مونتا معلوم دي چه وخ راشي تاسو بیا مخ اڑویا ان الله یقینا الله تبارک وتعالى خبير خبردار ذات ده بما پغست عملونه چې تاسو کوي په خله باندې اطاعت ده او نور کارونه د مخالفت دي قلت ورتو يا دي منافقان يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اطيعوا الله اطاعت الله تبارك وتعالى وكي واطيعوا الرسول اطاعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وكي منافقان بالاخلاص باخلاص سلام فان تولوا پس کچری دي مخوګر زولو فإنما پس یقین خبر داد علیه پدی رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ما هغه سری حملا چې بار کړی شوی دی پد باندې یعنی امر د تبلیغ دی چې ذمہوار شوی دی یعنی لازم شوی دی پدی باندې حملا معنا بار کړی شوی دی پد باندې چې امر د تبلیغ دی یعنی لازم شوی پدی باندې پس د باندې دادی وعلیکم پتاسو باندې عام خلق ما هغه سری حملتم چې بار کړی شوی دی تاسو باندې یعنی تاسو ذمہوار ګرځول شوی یعنی اطاعت دی بس تاسو باندې قبول دی اجابت دی وان تطيعوه کچره تاسو تابعداري وکړه د الله تهتدوه تاسو به هدایت مند کیا یعنی په هدایت بشي تاسو وما على الرسول ندی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې الا البلاغ من الا التبلیغ مگر تبلیغ دی صرف تبلیغ من رسول المبین خکارا وعد الله وذكر الله تبارك وتعالى الذين كسانوا سرا آمنو چې ایمان راوړل دي منکم استاسونه بشارت راځي وعملوا الصالحات او چې نیک عملونه کړی دي سشي وعده کړی دغه خبره وعده کړی لا یستخلفنهما خامخا په تاکید خلیفګان به جوړ کی دی لرا لا یستخلفنهم خامخا په تاکید خلیفګان به جوړ کی دی لرا یعنی خلافت به ورکی مشری به ورکی دی لرا پزما کدا مکی کې لکه ابو بکر صدیق صاحب ته خلافت ورکو عمر فاروق صاحب ته عثمان رضی الله تعالی عنہ ته دارنګ علی صاحب ته فل ارض پزمکه کی کم استخلف لك سرنګ چې خلیفګان جوړ کړي ولذین کسانا من قبلهم چوړان دي د دین او داوود علی السلام یا بنی اسرائیل چې خلیفګانو فرعونان هلاک کړل او دی خلیفګان جوړ کړ رب کریم فرمای ولا یمکنن خامخا په تاکید ثابت بکړي یعنی غالب بکړي لهم دی لرا
دینهم دین د دې الذي غدینا کله به غالب دا دین چې کله نیک اعمال کې برایت ورشه اول سرته ایمان وروړي صحیح او نیک عملونه کوي الذي غدين ارتضى من يختار چې غوړه کړی الله تبارک وتعالى لهم دی لره چې اسلام دی ولا يبدلنهما خامخا پتاکید بدل کی باور کی الله تبارک وتعالى هم دی مؤمنان لرا من بعد خوفهم رست د خوفنا امنا وسګورا افغانستان کې امن دی رست د خوف کې خوف وګوره شری نظام راغې اوس امن دی ولی الله وی يعبدونني لكي يعبدونني دې لپاره چې دې عبادت کو کې زما لا یشرکون به چې شریک نه تړي په ما باندې شین سشي لرا نو امارت اسلامي په شریعت او توحید باندې پابند وي ګوره ومن كفر رسوک چې کفر وکړو بعد ذلك رستد دینا فاولئک پس دا کسان چې دی الله وهم الفاسقون هم دي فاسقان دي واقيموا الصلاه قائموا منزلرا سرد حدود واتوا الزكاه وركوا الزكاه لرا واطيعوا الرسول اطاعت رسول الله صلى الله عليه وسلم كويا لعلكم نذبر چتا سبحانه ترحمون رحم کړي لا تحسبن غمان مكوي الذين پاکسانو باندې کفروا چې کفر کړي سشي غمان مکوي معجزین مانا چې دی عاجز کون کې دی مونږ لره دراتلو د عذاب نه یعنی کمزوري کون کې دی مونږ لره فی الارض پزمکه کې رب کریم فرمای مونږ به ورته عذاب ورکو عذاب برازي او مأواهم زید دی چې نارو جهنم دی ولا بئس المصير خامخ بد زید ورتلو چې دی دغه جهنم دی